د دنیا داسې خزي داسې خاوندان شته دي چې د یو بل سره مینه یو بل سره محبتونه نه وي. او زه وایم چې د خزي سره داسې مینه کول پکار دي لکه څنګه چې یو سړی نن سبا بهر خوله وهي. هر سړی لګیاي بهر خوله وهي، نورو ښځو پسې لګیاي، نورو ښځو سره ځان ستړی کوي، او چې بیا کور ته راشي نو خپله ښځه ورله خوند نه ورکوي. د ټولو وروڼو ته زه وایم چې دا بهر کمې هم دا ښځې دي، د فحش رابطې دي ستاسو یو شی بل شی، او د خپلو نظرونو حفاظت شروع کړي. دا خپله ښځه به تاسو دپاره د دنیا او د جهان ښایسته ښځه شي، د دنیا او د جهان بهترینه ښځه شي. دا الله رب العزت یو حلاله رشته، یو بهترینه رشته زموږ دپاره ایښې ده چې الله رب العزت خپله وایي چې زما بنده دا ستا دپاره دی. د دې نه خوند واله ده ښځه الله رب العزت انسان ته پیدا کړې ده دې دپاره ده. خو چونکې زموږ وروڼه زموږ بایګان بهر خولې وهي، یوه ښځه بله ښځه، نو چې راشي بیا خپلو ښځو نه زړه توري، نو بهر خولې وهل یا نورو ښځو پسې لګېدل یا نورو ښځو سره فحش رابطې ساتل، دې نه اجتناب وکړي، دې نه پرهیز وکړي، خپلو ښځو له ټایم ورکړي، وګوري چې ستاسو ژوند څومره ښایسته کېږي او څومره فرصتونه زندګي تاسو ته.